سر کې نن ما خزړه دومره تنگ ده چې دا ورځ را باندې نه تیریږي وزاله ما خو صحیح ده کنه یو کار پس وکما دا غشو د دروازه ته دا بوټه کومه او ما پر اوس لګي پازاو کو یار زنده باد دا پازاو ور ما ته ډیر خوند راکې یار اوس لې ته موږ ورې چې اوس لې نه کېملې څنګه حال ده نه پوهېږم دروازه وټکوي عجیب خلک دي بیا ورک شي نه پوهېږم چې پیریان دي بلاګانې دي دا څوک دي نور خو زه دې ځای ته راوستی یم نه پوهېږم چې دا دروازې د پیریانو بچي ټکوي که نه چېرته د انسانانو بچي دا دروازې ټکوي زه وایم خدای خو به دې په لاس باندې راکړي که نه چې هر څوک وایي داسې به م څانډم لکه سړی چې کالي نه څنډي د انسان تکلیفول دا کوم انسان یت څو ډبه بچي راووځي بیا د پیري بچي غوندې ورک شي خو زه خیر ده چې هر څوک یې زه به تاسو سره خبرې کوم زه خدای خو به م په لاس راکړي ماما ته مه خفه کېږه زه به دروازه ورته وټکوم و څومره ښه هلکان یاستې څومره ښه انسانیت تاسو ما ته دروازه ټکوئ زه خو داسې انسانیت لرم چې بیخي اوریجنل لیونی هم کړم لیونی چې دروازه وټکوئ بیا تختې دا ځل به م زم خوښ شم ښه غټ سړی په ځمکه نه نوځي په ځمکه نه نوځي شمله دې وهلې ده او دروازې وټکوي بیا تښتې وزوما لیوانۍ شوې که څه بلا ده دا زوم دې چاته وویل وزوما څومره بې خوږه یې ته الله دې زما ورېرې سره مل شي چې په هغې به ته څومره ظلمونه کوې کاکا خو زه ومې نه پېژندلې که نه نو تاسو دروازې ټکوئ بیا په سترګو وړون شي کاکا خو سر دی ما مسافرو مسافرۍ ته راغلم مالې وریره مې لږ وګورېم زه خبر نه وم چې ته زما داسې استقبال کې وای اوس به مې مېرمنې ته څه ځواب ورکوم دا خو مې کاکا خو سر خم بېره کړ یاره ځان ښه شو چې له خیره سره دا دولسم ټولګی خو مې خلاص کړ او اوس به له خیره سره ګورم چې یو چېرته یو ښه پانتون پیدا کړم چې دا درسونه مې پکې شروع کړم او بیا کولی شم چې د هغه له لارې نه ځان ته یو درآمد پیدا کړم اوس به ورسم چې یو ښه پانتون ته له خیره سره راجستر کړم ځان وای د تورو سترګو مازدیګر دی که نه دی وای زما اشنا منګی وزګار دی که نه دی چورنه تو تنګ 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 جنانه تیرې ګر کې سام اخوا چیرته روانې داسې روانې ته به چې کچا ډوډۍ درته کړي سلام علیکم وعلیکم السلام دا دې شاشم خان خصوصي پانتون هم دلته وایي غلط سومه خصوصي پانتون او بالکل همدغه دی امر خدمت و چې له خیره سره داخله پکې وکړم او دا درسونه مې پکې شروع کړم چې له درسونه شاته پاتې نه شم اولې نه ځوانې مونږ ستاسو په خدمت کې یو دغه لس کاله کېږي چې زمونږ دغه پانتون چې دی فعالیت شروع کړی دی که نه خو دا راته وایي چې اسناد دې را وړي که نه ولې نه چوکیدار وروره دغه کې مې هم تذکیره ده هم مې
دغه د دولسم شهادتنامه ده شهادتنامه ده خا خا او درګه چې یو ګورمه سوانه ها دا خو صحیح شو صحیح شو صحیح ځوانه ګوره اسناد دی ټول برابر دي او خداره ته وای چې په مکتب کې زما په شانتي لایق وي کنه زما غونډه نه لایق وي په مکتب کې په پسیم کې د څوکۍ لاندې پټې دي وای د څوکۍ لاندې ولې زه پیګه په مکتب کې ما ولم راوم او اوس بم لخير اولم رايم په پانتون کې او زه خو ما چې ځوان افرین شو په تاسوخه اعظم د خبرې مقصد دا وکنه چې ډیر بهترین خصوصي پانتون تر اغلې ښه منم چې د تا د ازوک چې ده کنه دا ډیر ور دي او چوکیدار اوروره رښتیا وای زه ما دروغ به ولې وای مې زه ما چې دې پانتون نه فارغ شو کنه زه ما سمدستي په کار باندې لګي اغه څنګه دا ما نه ګوري ما په ژوندې چې دې کنه د ام دی پانتون کې مسابق ویل هم دی پانتون نه پاره شوې مې ځوانه د ځین خصوصي پانتون نه چدي کنه نم دغه شانتي معیار لري او څه هو کنه نو ولې پدې کې څه سنق پکاريږي ما ته ګوره ما په شانتي ورور سلام علیکم وعلیکم سلام ورور جان دغه تور کیک په څو دی نو کیک یادوانو نو تور کیک ولې یادوي خو زه سعید دغه تور بنه یادوم هدا کیک په څو دی او شل افغاني ولې پشل افغانای تر پرونه پوری دا پلس افغانای دا سې کومه یک دمې سې ټکر اول ویدل چې دا 10 روپے پورته شو نو ډالر پورته نړل ته پس خبرې اے اے ورورا ډالر پورته نړل دا خو خپل وطن کی جوړیږي د دې کې یک د ډالر سره څه زیاده ته پر سپی ما وای ته ډالر په امیت سپیږي دلته چې ډالر وخت راشي تاسو دلته پر سپی وای دلیل نه وای زیاده زه سعید تم دونه غوسه مکه وخه ورور السلام علیکم وعلیکم السلام دا سوپ پسو ده ماما ماما سوپ نه لري اسی می ویل زه خپ کیګه ما یو ګیلا سوپ پسو ده نور ته پلاس روپای ته ته پشل روپای اے ورور دا سی ګنگس لګی ای ولی پشل افغانای ها هی هی خدای بندا ولی ستا خاطر ونه کما خپم ته دا څه ساده ای ورور اخزه سیدا پرګدا ودا باز بنکو خو ما خو پرون چې دی یو ګیلاس سوپ پلس افغانی وخړو او ته ما ته شل یادې دا ولی د چشه ولی ته خبره ډالر اسمان ته ختله ډالر پور ته تلی دی ډالر اسمان ته ختله دی خدا سی وای چې دغه د دې وخنه چې دی ګټه خلو ګټه و دې خدای بندګانو دی سود دی ډالر سره سره چې دا پدونو دا پدونو اے ورور الله ګودریګا سلام علیکم وعلیکم سلام زما کور ته ما شومان ته روانه مدار ته وای چې دا پاپړ پسوره دا پلس افغانی و ته تاسو څه وای ولی دا داسې داسې ولی ولی ما راته فقاس لکه زکام داسې خپل دې راته نیولې اے ورور غوسه مکه خدا خو دې مونږ دنیا دی وخت نه چې ورته ګورو دا یو دانه پاپړ چې دی په 15 افغانۍ دی او تاسو راته لس افغانۍ یادوي دا ولی اے ورور دا په 15 افغانۍ ته نیا څه سي ته کم راسي دا په 15 افغانۍ نه سي اخیسته ولی اخر څه ټکر ال ودلې ولی ولی ورور نستا ډالر پورته سي خبره کنه یا خدایا دلته چې خاورې ماخلی درته وي بچ ډالر پورته شوی ډالر پورته شوی دي دا ځنې خائنن چې دي د وخت نه غلطه ګټه اخلي دي تاسو په شان دي د ملت نه پستکه و باسي پستکه زاورا رضا پریم دا خپل کار کوا زا کیستای نو خپل کار کوا چې صفه خبرې کې به وي چې خپل کار کوا زم خدای پاک دې در سره پوه شي نو دغه دای بندګانو بس وی ډالر او ډالر او یره زه و ما خسر ډوندې ډوندې چې درته و ما چې زما په شان د چشمه کې جوړې کا لار به درته ښکاری خو ته چا خبره مې شوې ته زما ترې یک دا و خسر چیرته خوشی شوې نه ما سودا پسې تللم سودا مې اخیستله زه خوشو چې مخې ته مرالي زوز در روانم تاسو کورته څه د پاره ګورې زما زم لور په خوانی په ولور نه ورکوما نو نو ولی ولی خبره زده چې ته ماته د لور په خوانی ولور نه خبر نه ډالر پورته تللی ډالر ځان خبر کا ډالر پورته تللی زما و ډالر تباہ او برباد شي په مونږ خو د خی چارې وکړلې خی چارې درا باندې وکړلې اوس دوی ته ګوره چې د نور ولور ماغه د ډالر سره تړي زما توبه خدای توبه نور کوم لیوانه زګه که پسور کیګم دې مغه نه چې نور در باندې ځان غربوم زنه راته وم تاسو پوه شوئ ورونو زکه چیرې په نوي حکومت کې شامل شوم زه به هغه شان خدمت کوم په خوا مې چې په جمهوریت کې تاسو ته خدمت کوو مهرباني کینه کینه تاسو بیا ورته چک چک شروع کړی هی هی ساده غانو
د پتیر حکومت کې کوم داسې خلکو ته خدمت کړی دی چې اوس په دې تاسو ته خدمت کوي او چک چک تاسو ورته وایي؟ بوراوه بابا، ستا مغزه زړه شوي دي. ما په تېر حکومت کې خلکو او وطن ته دومره خدمت کړی ده، دومره خدمت چې ستوري او سپوږمۍ شاهدان دي. ځان خبر کړه. کېنه، زه درته وایم خبرې ونه کړې. ښه پخوانی چارواکی صاحب، ټوله دنیا به غلطه کړي خو زما غوندې سپینګیري نه شي غلطولی. زه ملامو ماته شه څه شي هم کړي، خو خپل جیبونه هم ډک کړي دي. دغه سیاسي واک چې دی د څو تر منځو خپل منځ کې هم ویشلی و. هر یو زورواکي خپل حق غوښتو او خبرې هم راته تکې. ګوروه بابا، ته مونږ کې غلا وخې، مونږ کومه غلا کړې ده؟ ته یو مثال خو ووایه. نو زه وایم وای نو تاسو چې دی د لمر په دوو ګوتو پټوئ، په دوو ګوتو باندې نه پټېږي. ښه، هغه پخوانی چارواکی صاحب، ته ما ته دا ووایه چې روزانه به هغه په ګمرکاتو کې هغه اووه میلیونه درته ښیم، هغه ډالر به چې ښکته پورته کېدل ستاسو جیبو ته به تلل، هغه مو هېر شول. پرېږده، بل مثال ووایه. پخوانی چارواکی صاحب، دا راته ووایه چې دغه هغه بلډینګونه هغه شهرکونه د چا په پیسو جوړ شول؟ دومره تکړه، بل مثال ووایه. بل مثال به هم درکړم. دا راته ووایه هغه شیرپور چا جوړ کړو، هغه ګلبانګ چا جوړ کړل، هغه په میلیونو ډالر چا یوړل خپلو کورونو ته؟ او دا راته ووایه چې تا دلته کې دا اته کوره د چا په پیسو جوړ کړل؟ وایه وایه، زر شغلی کېږم. دنیا سر ته دې کښېني، مونږ خیال پلو کې ولې خاورې اچې؟ زه وایم ته خو خپل نیت سرته کښېنې. زه وایم زه خو به غلی شم، خو دغه ملت به څوک غلی کوي؟ اوس ټول پوهېږي. ښه، زما توره ولالیه، ښه ټول پوهېږي چې خوا توره ده او شودې هم تورې دي او سپینې هم دي. بابا، غلط وي په متل کې، هغه داسې ده، وایي غوا توره ده، شودې سپینې دي. خو بس صحیح ده، ما هم وویل یم، هغه شان دې خیر ده که دوی دونه په جوب ډکولو کې غلط نه شول. که د یوې خبرې زه غلط شوم، ولې ما ګناه وکړه؟ ګورې ورونو، که چیرې په دې نوي حکومت کې زه شامل نه شومه، زه به ډېر د سړیتوب کارونه کوم او غلا به بیخي پکې نه کومه. ډېر ښه، ډېر. پخوانی چارواکی صاحب، ته ماته ښه معلومې دي، تا خدمتونه ماته معلوم دي. تا مغه نه یې چې ویل به دي چې دا ملت زما خبرې ونه مني، زه نوی حکومت اعلانومه. تا مغه نه یې چې ویل به دي چې زه ټول مکمل ارګ چې دی مسایره کومه. تا مغه نه یې چې ویل به دي خدای دې په ځمکه ځوندی نه نباسه، نو زه خو دې په شرمو وشرمولمه. ودرېږه چې دا نور خدمتونه هم درته وایم، شرمې دي دا ملت دونه هم کوم شهرجن نه ده لکه د تاسو په شانتي سوچ پکوي. ښه، لیونیانو، تاسو هم سړی نه پېژنئ خو تکه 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 هم شروع کړې دي. دا دې غله زامن زما په مخ کې خبرې نه شي کولی. ښه، دا ټولې چوړې ګوره دوی وخلې، خو زه یې پکې هېر کړی وم. هو، وکه چپ چپ اوس. ښه، بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. د ټکان درنو لیدونکو، نن را سره په خبرونه کې د پارلمان پخوانی وکیل صاحب میلمه دی چې د سره به په تیر وخت او د ده په وکالت باندې خبرې کوو. د ټولو نه مخکې خو وکیل صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم، ستړي مه شئ. خبریال صاحب، دا به څه ښه راتګ وي؟ راتګ خو هغه وخت و چې لس موټرې به مې شاته، لس موټرې به مو مخکې روانې وي. راته ای څه مزې وي، مزې څه شوړې وي، شوړې. پخوانی وکیل صاحب، زه خو وایم چې ښې مسالې ته مو اشاره وکړه. آیا د یو غریب ملک وکیل ته دا مناسبه ده چې ژرنده د پردی په اوبو باندې چلیږي، یعنی ماش د پردی ورکوي او لس همدغه شانې شل موټرې د ده پسې شاته مخته روان دي؟ ګوره خبریال صاحب، له موږ سره خو مناسبه وه، ځکه چې د پارلمان دننه مو د یو بل سره د موټرو، د بډې ګډانو او د ډالرو سیالي درلودله. ځکه چې ته خو ښه پوهېږي خبریال صاحب، دغه د ډالرو سیالي چې ده که نه، دا سړی چې د غونډۍ ته خیجي، غونډۍ ته باندې. زه پوه شوم، پوه شوم وکیل صاحب. دې ملت داسې فکر کوو چې تاسو به د یو بل سره د خدمت په سر باندې، یعنې سیالۍ کوئ. خو زه وایم چې لکه خبره داسې وکیل صاحب نه وه.
ګوره خبریال صاحب، ملت چې د ځان ساده بولي کنی موی خو پیژندلی وو او په دې کې خبر نه رښتیا. ګوره خبریال صاحب، زه خو په خبرو کې غلط نه شوم، داسې ګډې وړې مې ویلې. ایله بله وکیل صاحب چې تاسو رښتیا وویله. بله پوښتنه مې دا کوله چې داسې اوازې وې چې په هغه وخت کې چې دی که نه، یعنی د ځینو سوداګانو لپاره به تاسو د پارلمان په حمامو کې چې دی بنډل بنډل پیسې ایښودل کېدې، آیا وکیل صاحب دا خبره رښتیا وه؟ ګوره خبریال صاحب، څوک خو به زما خبرې نه اوري. نه نه وکیل صاحب، ستاسو خبرې هیڅوک هم نه اوري، صرف او صرف یې ملت اوري. ګوره خبریال صاحب، زه ملت خیر ده، خو ګوره چې دغه نوی نوی حکومت مې په راز باندې خبر نه شي. زه هم خبریال صاحب تا په سر چی، زه یم شل ځله خو یې راته همدغه شان دې په حمامو کې بنډل بنډل ډالر ایښي. او ستا ضمیر وکیل صاحب اجازه نه درکوله چې هغه ډالر واخلې؟ ګوره خبریال صاحب، زه هم کینه کینه دې ضمیر زوی ضمیر اجازه نه درکوله. تو خدای هغه پارلمان دې ضمیر په رڼا کې جوړ شوی و، ته راته ووایه ضمیر اجازه نه درکوله، نه یې درکوله. ډالرو ته د چا پلار نه شي ټینګېدلی. داسې مه وایه وکیل صاحب، زه د ډالر په کیسه کې نه یم، ځکه چې زه د خپل د ضمیر نه تیریږم. ښه سمه ده، سمه ده، اوس به د زه امتحان واخلم که نه؟ څنګه امتحان؟ زه پوه نه شوم، اوس به پوه شي که نه؟ لږ صبر ښه وګوره. خبریاله، ضمیر وینې که ډالر؟ وکیل صاحب، ډالر وینم ډالر، دا ضمیر لاسیشی. ګوره ډالر ته دې ټینګې نه دی، بیا دغه دې وازه خوله یې ونیوله. د ټکان تازه خبر توجه وکړئ، د ټکان خپرونې یو تازه خبر ته چې موږ ته ناروغ نیان راولېږه، وان ربر خان این جانب به کلمې خود په خپله سر خوړلې به خبر. ویل کېږي چې په ګاونډیو هېوادو کې د افغانستان د جوړونکو بې کیفیته درملو پر سر سیالي چې 40 کاله د مخه شروع شوې وه یو حساسي مرحلې ته ورسېدله. هرې کمپنۍ که دا سیالي وګټله، نو د درملو هماغه کمپنۍ به په یوازې سر افغانستان ته بې کیفیته درمل راولېږي. د دې خبر د نورو جزئیاتو لپاره په سیمه کې زمونږ خبریال ورخطا صاحب ته ورځو. زه هم ورخطا صاحب قربان دې شمه. هلو هلو، زما غږ اورې؟ ورا برخانه اورمی، خو چندانی غږ دې نه دی، دا به منی. ګوره ورخطا صاحب قربان دې شمه، په اصل کې چې دې ستا غوږونه چندانې غوږونه نه دي. ما دا ویل چې په ګاونډیو هېوادو کې د هغو بې کیفیته درملو جوړولو سیالۍ کوم ځای ته ورسېده چې صرف د افغانستان لپاره زهر. نه نه، رښتیا غلط شومه، غلط شومه، رښتیا بې کیفیته درمل جوړوي. ورابر خانه، په ګاونډیو هېوادو کې د افغانستان لپاره د بې کیفیته درملو جوړولو سیالۍ اخري حد ته رسېدلې ده. یوې کمپنۍ چې د درملو پر ځای په پاکټونو کې اوړه تخته کوي، د درمل جوړولو تر هغې کمپنۍ مخته ده چې په بوتلونو کې د شربت پر ځای شنې او زیړې اوبه واچوي. آفرین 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 آفرین، پرېږده ورابر خانه. یوه بله کمپنۍ چې په تاریخ تېرو درملو نوی تاریخ وهي، د درملو تر یوې بلې کمپنۍ چې ستنې د ګټې پر ځای ناروغ له مرګ سره مخ کوي. ښه نو بیا ورخطا صاحب نور. نو بیا به ګورو چې د افغانستان د بې کیفیته درملو واردولو سیالي به کومه کمپنۍ وګټي. ورابر خانه، اسې ورخطا صاحب قربان دې شمه، دا راته ووایه چې دا بې کیفیته درمل خو به ناروغانو ته کوم زیان نه لري. نه نو زیان خو نه لري ربر خانه، صرف سیده مخامخ هدیرې ته رسوي. زه به ورخطا صاحب قربان دې شمه، زه شکر دی شکر دی چې نور تاوان نه لري. زه وایم مرګ خو اسې اومه حق دی. نو بله پوښتنه خو به نه لري ورابر خانه. اسې ورخطا ورخطا قربان دې شمه، یو اخیری پوښتنه مې دا کوله چې دا بې کیفیته درمل هېواد ته څوک راواردوي؟ یاره ربر خانه، ښه په خوند بیا کړي، څوک یې راواردوي؟ خو همدا زموږ ځینې سوداګر او شرکتونه یې راواردوي که نه، په خبره نه پوهېږي. نو دوی شرمېږي نه چې بې کیفیته درمل خپلو وطنوالو ته راواردوي؟ قربان دې شمه، پیسو ته شرم نه ټینګېږي، سر خلاص کا. هغه متل دی چې یو منډ شي بل مړېږي نه. زه هم درنه لاړمه، د خدای په امان.
زم ورختا سبا قربان دي شم استاد خولي راپور نه زم پمخه دي ګولونه ګولونه خنو افرین شه او پماش شه د شل کله به کفته درملو پزمکه نه نه با سلام ای ای او باډې میچ د کنه ګوره وجه نه کوي دوستانو دا زمون دینن ورځي ټکان تازه خبر تربیه هي چار آقا چنگا ای گور زمان خونده ده غزوان نگوری یار خوب ده گزار چاو که ده چاو که گزار نگوری ده ده دیلاک شروع ده واو را رو را واو یارو خونو چا خونو دی فاشت نه ده ده دیلاک منز که ده گزار نگوری واو را را ده پانتون تم پریز نوی را غلیم ده خلاف کنم واو را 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 و بابا زوندې پس مکنه نه وزه ای سدم پرې نه خدا په شرمو یو شرما ولا ای ما شرمې ته چی ته لاړې ای پات چایو یلی لاله دلمو مننه